دیار لسم برخه. سره لدی چې د موسیقۍ ځینې شیطانی ابعاد مو درته تشریح کړه، خو زموږ ځینې لیدونکي وایي چې دې برخه کې مو مبالغه کړې ده. هغوی وایي د موسیقۍ د صنعت او شیطان پرستۍ ترمنځ هیڅ اړیکه نشته ده. دا ویډیو د کلایمکس تر ټولو ستره د نڅا او سندرو جشنواره ده چې په ډول ډول هیوادونو کې د زرګونه ګډونوالو په ګډون ترسره کیږي. هغه ځای چې د شیطان مراسم به پکې ترسره کیږي او د شیطان لخوا پکې خبرې هم کیږي. هره خبره چې دلته کیږي ورته پام او په اړه یې فکر وکړئ. هغه ستاسو خوا کې ده. هغه ستاسو په خوبو حاکم ده. هغه تر ټولو تور حس ده. لار یې تاسو ته د تیارې لارښوونه کوي. تیار شئ، ځکه هغه نن شپه همدلته ده. دا زما تر امر لاندې ځای ده. کلایمکس ته خراب. کلایمکس تاسو هڅوي چې خپل دروني شیطان سره ونښلئ. د دې جشنوارې چلوونکي شیطان پرستان دي. د سندرو په هر دمه کې داسې غږ خپریږي چې د شیطان په اړه خبرې کوي. کالونه مخکې د انسان له پیدایښت یو ځواکمن ځواک یعنی پیرین پر ځمکه حکم فرماوه. نه هغوی لمس کیدای شي، نه هغوی اوریدل کیږي، اما موجودیت یې حس کولای شي. او هغوی هر دیجی یا هم سندرغاړی د شیطان د خادم په توګه خلکو ته ورپیژني تر څو تیار او د سټیج پر مخ اجرا ولري. اجازه راکړئ هغه څوک در وپیژنم چې زموږ د ارباب یعنی شیطان سیوری ورباندې ده، چا چې خپل ژوند او خپلواکي د یو بهتره سیز لپاره خرڅه کړې. نن شپه هغه زموږ د پروګرام مشري کوي او هغه ته د رفیان بیشرف او رزیل لقب ورکول شوی. نن زه ټاکل شوی یم تر څو د خپل رب ارباب تر سیوري لاندې اوسم، او راته دا دنده راکول شوې تر څو شیطان ومنم او ملایکې له ځانه وشړم. پرېږدئ چې غږ مې تاسو ته لار وښایي. لومړنی شیطان چې باید د تیارې پر محراب سندره ووایي هغه روح ده چې کلونه کیږي د نڅا ځایونه مدیریت کوي. زموږ د تیارې خدای ورنه غوښتي چې دا افسانوي مراسم افتتاح کړي چې تاسو ته خپل ځانګړي مهارتونه وښيي تر څو د دې لارې په لومړي ګام کې ستاسو د افکار نزول کمزوری شي. د اسلامي دروسو په اساس الله تعالی د هر انسان د ازمایښت په موخه یو قرین شیطان موږ سره کړ. د قرین دنده دا ده چې تاسو ته وسوسه وکړي تر څو چټلۍ ته مخه کړئ. د ډیرو جزئیاتو لپاره دوهمه برخه بیا ځلي وګورئ. هر انسان د یو تور بود یا برخې درلودونکی ده چې ځواکمن او غلبه کوونکی ده. هغه مسؤول ده او له ټولو بد یې دا چې تاسو ټول هغه له ځانه سره لرئ.
زه ستاسو له درونی شیطان استازیتوب کوم. زه ستاسو جسم او روح کنټرولوم. نن تاسو زما یاست. هغوی پوهیږي چې د هر فرد لپاره یو تلپاتې حملاره شته ده او هغه ته درونی شیطان وایي. خو څنګه په دې پوهیږي؟ ځکه کرین د هغوی خدمتګار شیطان ده او هغه شیطان یې په جزئیاتو پیژني او ورته زده کوي چې خلک څنګه لار ورکی کی. هر کله چې تاسو یوازې یاست، هر کله چې ویده یاست، هغه تل هلته ده. هغه ستاسو په خوبونو باندې حاکم ده. هغه ستاسو هر ګام چې پورته کوئ یې کنټرول کوي. هغه په ځمکه کې ده. هغه ځمکه کې الوزي. هغه اوبو کې لامبو وهي. هغه باد کې الوزي. او هغه په اور کې سوزي. زه هر ځای کې له تاسو سره یم. اوس بل اجرا کوونکی سټیج ته ورلیږي، هغه څوک چې د موسیقۍ د جادو په واسطه خلک محصور کوي. اوس زموږ ارباب غواړي چې تر ټولو وسوسه کوونکی اصله استعمال کړي، چې د جادویي کتابونو تر ټولو پخوانی تور تلسم ده. زموږ دویم رالیږونکی زموږ د ارباب تر ټولو په زړه پورې لاس روزلی دی او هغه زموږ د ارباب د مراسمو د دې برخې د ترسره کولو ویاړ لري. شاید فکر وکړئ چې څنګه کېدای شي د موسیقۍ له لارې جادو وکړي. د دې لپاره باید لومړی پوه شئ چې جادو څه ته وایي. یو له جادو دا وه چې تاسو پرې تسخیر کړي، ستاسو بدن ته دننه او تاسو کنټرول کړي. د ډیرو جزئیاتو لپاره نهمه برخه وګورئ. او دا ډی جی او هنرمندان هڅه کوي چې ستاسو بدن په دوه وسیلو، موسیقۍ او کرین شیطان، کنټرول کړي. او د همدې امله ځینې وختونه د موسیقۍ په ځواکمنو ضریبونو ستاسو وجود ځینې له ځانه بې خبره حرکاتو باندې پیل کوي چې ستاسو له کنټرول بیخي بهر وي او داسې ښکاري لکه چې تاسو تسخیر شوي یاست. د هغوی دنده دا ده چې لویې ټولنې د موسیقۍ د نفوذ لرونکو غږونو او ریتمونو په وسیلې سحر یا تلسم کړي. د هنرمندانو دوه ډلې دي. اول هغوی چې په پوره پوهې شیطان ته خدمت کوي او ټولنه فاسدوي. دوهم هغوی چې بې خبره دا کار کوي. او هغوی چې له پوهې سره دا کار کوي نو ډیر کم یې په لویو اسټیجونو کې د اجرا لپاره ټاکل کیږي. په زرو لارویو کې یوازې یو نفر د خاص خلاقیت خاوند دی. داس یو خلاقیت چې آن زموږ اربابم ځان ته جذبوي. او کله چې داسې وشي نو هغه فرد دا فرصت لري تر څو زموږ د ارباب په دې لوی سټیج اجرا ولري. هغوی آن دا هم وایي چې ادیانو هڅه وکړه تر څو تاسو د شیطان له شتون وګواښي، خو تاسو د هغو شتون نشئ منلی. ادیانو په خپلو پاکو کتابونو کې ستاسو د ګواښولو هڅه وکړه. د صلح لټونکو قومونو له ریښتینو درسونه یې تاسو ته وویل. اما ثابت شوي چې هغه ټول بې ځایه وه. تاسو اوس هم د هغه شیطان په وجود نه یاست قانع شوي. تاسو اوس هم د تیارو د بود ځواک نه دی حس کړی.
زه له هغه څه بدتره یم چې تاسو یې فکر کوئ. وګورئ چې هغو څنګه د فریماسون او الیمناتی له شبکو سره اړیکه لري. دا مراسم زموږ د روحاني رهبر رافیان په غږ ترسره کیږي. اجازه راکئ زما غږ تاسو ته لار وښیي. زه تاسو د تمرکز لوړې سطحې ته رسوم. ما د نورو ابعادو تر نړۍ وساری او خپله شاهد اوسئ زما لارویانو. د پټې ډلې کاهنانو موږ په خپلو غږونو خوشحاله کړو. وروسته له ساعتونو ځواکمنې موسیقۍ حاضرینو ته وایي اوس په تاسو ټولو لعنت شوی ده او هیڅوک دا خبره جدي نه نیسي ځکه سترګې یې پر حقیقت ړندې شوي دي. لویه مبارزه با خو په پای کې د تیارو خدای تاسو خپل قلمرو ته دننه کړل. اوس تاسو رټل شوي ارباب یاست چې زموږ د ارباب په زندان کې زنداني شوي یاست. تاسو د هغه غلامان یاست. تاسو د موسیقۍ د صنعت مخه نشئ نیولی خو کولی شئ خپل نفس کنټرول کړئ. هغه په موسیقۍ مه تغذیه کوئ. د نورو برخو په تمه اوسئ انشاءالله.